مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا پیغام تلویزیون دا پیشنمی خپرونې محترم ولیدونکو او کتونکو، یو ځل بیا ستاسو سره په دې پروګرام کې حاضری گو. زموږ سره مولوی صاحب سلطان صاحب په استودیو کې موجود دی. د دینه به مونږه ان شاء الله د مهمو مهمو عبادتونو باره کې پوښتنې کوو، چې لکه کوم عبادتونه الله رب العالمین ته ډیر ګران دي، یا دا چې روژه شروع ده د رمضان مبارکه میاشت ده، په دې میاشت کې چې کوم عبادتونه دي، په دې په انسانانو کې کوم اثر کړی دی، یا دا زموږ استاد سره پاینده کې څومره پاتې کېدلی شي، دې باره کې او دارنګه نور ډېر موضوعاتو کې به د مولوی صاحب محترم نه پوښتنې کوو. نو په لومړي سر کې مولوی صاحب محترم ته که تاسو مونږ ته دا ووایئ چې لکه الله رب العالمین ته په دې عبادتونو کې، د الله رب العالمین عبادتونه خو ډېر زیات دي، هغه غوره عبادت او خوښ عبادت الله رب العالمین ته کوم یو دی؟ الحمدلله رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه ومن تبعهم الى یوم الدین. عبادت زموږ په دې دین کې ډېر لوی حیثیت لري، او الله رب العالمین چې څومره انسانانو پیریان پیدا کړی دي، نو هغه د عبادت لپاره پیدا کړی دي، او عبادت د انسان لپاره ډیر مهم سیز دی. د دې وجه نه هغه انسان چې هغه عبادت کوي هغه الله رب العالمین ته نږدې، او چې کوم انسان عبادت نه کوي او هغه په غفلت کې پروت دی، هوسې عبث زندگی تیره کوي، نو دا سړی د الله رب العالمین نه لرې دی. عبادت ډیر قسمونه دي، او شریعت هغه موږ ته بیان کړي دي، خو د الله رسول په دې عبادتو کې یو خبرې ته موږ متوجه کړي چې هغه ډیر اهم ده، او هغه په حدیث کې راغلي چې د الله رسول فرمایلی دي چې احب الاعمال الی الله ادومها وان قل. په دې عملونو کې او په دې عبادتو کې غوره عبادت او غوره عمل الله رب العالمین ته هغه دی چې هغه همیشه وي، و ان قل اگر چې هغه لږ. یو سړی لږ عبادت کوي، هغه صرف د ساخ په وخت کې او دوه رکعته لمونځ کوي، یا هغه روزانه تلاوت کوي، لږ تلاوت کوي خو همیشه کوي، یا هغه لږ صدقه کوي خو همیشه کوي، دا عبادت الله رب العالمین ته د هغه عبادت نه غوره دی چې یو سړی یو میاشت وکړي، یو څو ورځې وکړي، او ډېر وکړي خو به یې نه کوي. لکه یو سړی په مخه صدقه نه کوي، چېرته یو ځل ډېره صدقه وکړي خو به یې نه کوي، یا یو سړی نفل لمونځونه نه کوي، چېرته یو ورځ یو میاشت یو څو ورځې نفل وکړي خو به یې پرېږدي، یا یو سړی داسې بل یو عمل چې هغه یو څو ورځو کې به یې پرېږدي، د هغې نه د الله رب العالمین هغه عمل خوښ دی او هغه عبادت یې خوښ دی چې په هغې کې دوام وي او په هغې کې همیشوالی. چې کوم عبادت ته همیشه کې او هغې کې د همیشوالی شروع کړی، نو دا عبادت د الله رب العالمین خوښ دی. او د الله د رسول په سیرت کې هم دا خبره ده چې هغه به یو عبادت شروع کړو، یو عمل شروع کړو، نو هغه به یې په مخه کوو، هغه به یې نه پرېښودو، دې دپاره چې په هغې باندې هغه دوام او استمرار وکړي، او هغه عبادت چې د الله رب العالمین خوښي هغه د ده په عیسه کې راشي. ډېره ښه موضوع ده مولوی صاحب محترم. همدارنګه مونږ او تاسې د رمضان میاشت ده، روژه نیسي خلک، دا روژه خامخا د انسان په دې وجود باندې اثر کوي، د انسان په عبادتو باندې هم اثر کوي. درکه د رمضان مبارکه میاشت ده، هر څوک تراویح کوي، تلاوتونه کوي، ډېر همدارنګه ډېر عبادت کوي، نو دا د انسان په دې زندګۍ کې همیشنه تغیر راوستلی شي، یا همدارنګه د دې د همیشه تغیر لپاره کوم داسې اسباب دي چې انسان استعمال کړي او ژوند کې تغیر راشي؟ نو روژه او رمضان الکریم چې ډېر بهترینه میاشت ده، او زه به دا ویم چې دا د الله رب العالمین د طرفه یو نعمت دی، یو احسان دی چې په دې بندګانو باندې دا میاشت راولي. ډېر داسې خلک چې هغوی دې روژې ته انتظار کوي چې زه په دې کې عبادتونه کوم او په دې کې به الله رب العالمین رضا کوم، خو ټس چې مرګ راشي او هغه مړ شي. نو هر هغه سړی چې هغه ژوندی دی او رمضان المبارک میاشت پہ الله راوستی ده، نو دا د الله رب العالمین یو خاص نعمت دی چې دلې ورکړی، دا دې وړوکی نعمت نه ګڼي.
ځکه ډېر خلک مونږ پیژنو پروس کال په رمضان کې هغوی ژوندي وو، عبادتونه یې کول، تلاوتونه یې کول. نن هغوی خواران د ځمکې د لاندې پراته دي. نو ډېر یو ناشنا میاشت ده، او په حدیث کې هم دا راغلي دي چې کله د رمضان میاشت راشي نو فتحت ابواب السماء، د اسمان دروازې کلاو کړی شي. او په یو حدیث کې دي فتحت ابواب الجنه، د جنت دروازې الله رب العالمین کلاو کړي. او په دغه حدیث کې دي د جهنم دروازې الله رب العالمین بند کړي. او چې کوم د سرکشه شیطانان دي او رانکاري شیطانان دي الله رب العالمین وتړي. د دې څه معنا ده چې اسمان دروازې کلاو کړي، الله رب العالمین برکات نازلوي، او الله رب العالمین د شیطانان وتړي د انسانانو دپاره د عبادت موقع ده. یو هغه انګریزان چې ورته چانس وایي، د چانس دی، یو فرصت دی ستا دپاره چې ته په دې میاشت کې عبادت وکړي او ستا محبت او ستا زړه الله رب العالمین ته مایل شوی دی. نو په دې رمضان کې خو عبادت ډېر پکار دی، او د الله رسول به دومره عبادتونه کول، خاص کر په دې اخري عشره کې هغه به ډېر کول. خو په دې کې په ځان کې تغییر راوستل پکار دی چې په دې رمضان کې ته دومره عبادت وکړې چې ته د عبادت سره عادي شي، او هغه عبادت بیا ستا د رمضان نه پس هم هغسې روان وي. تا بل پرس تلاوت شروع کړی دی، نو هغه چې په تا کې دا تغییر راوځي چې مخکې تا تلاوت نه کوو اوس دې شروع کړو، هغه د رمضان نه پس هم جاري وساته. د رمضان نه مخکې یو سړی قیام اللیل نه کوي، ده په رمضان کې د شپې لمونځ کوو، تراویح کول، یو دوه رکعته یې کول، اوس دا په رمضان کې هم کوه او باقي دا جاري وساته چې دا عمل ستا نه قطع نه شي. او د زیات نه د زیات عبادت کوشش کوه. په هر یو عبادت کې ته عیسی اله. د الله رسول به صدقې ډېرې کولې، خو په حدیث کې راځي چې هغه چې ډېره سخا کوله په روژه کې کوله. دغسې دومره منځونه به کول د شپې، تر دې پورې په حدیث کې راځي چې کله به آخري عشره راله نو د الله رسول به ملا کلکه کړه او شپه به یې شوګیر کړه، خپل اهل و عیال به ریخ کړه. ګوره خپل اهل و عیال له هم ترغیب ورکړه چې دا ګوره د عبادت ورځې دي، او خاص کر آخري ورځې دي، ځکه چې کله د رمضان آخري ورځې شي نو ستا نه رمضان تقریبا تیر شه، ورځې لږې پاتې شوې. نو اوس موږ له پکار داري چې موږ کوشش وکړو چې دا ورځې لږې موږ په ډېرو بدل کړو، په ډېرو به الله بدلېږي چې موږ عبادت له زور ورکړو، خوب کم کړو، خوراک کم کړو، خبرې اترې او دا لهو کارونه کم کړو، موږ عبادت ډېر کړو. نو په رمضان کې دا یو اهم موضوع ده، یو اهم ټکی دی چې دا موږ نقطه د تغییر وګرځو، د بدلېدلو وګرځو، چې په دې رمضان کې زما خبرې بدل شي، په دې رمضان کې زما اخلاق بدل شي، په دې رمضان کې زما اعمال بدل شي. او ما ډېر ګناهونه چې د رمضان مخکې کول اوس زه په روژه کې نه کوم چې دا عمل زه جاري وساتم. لکه موږ اکثر کوشش کوو چې په روژه کې کنزل رد بد ونه کړو، خو چې اختر تیر شي نو بیا شروع کړو، دا بد عمل دی. پکار دا ده چې په روژه کې دې نه کوو نو وروسته هم دا عمل پرېږده. یا ډېر داسې خلک یې د ورځې نشې مشې نه کوي، سګرټ نسوار نه کوي، چې روژه ماته کې بیا شروع کړي. نه، نو هغه چې تا روژه ماتم کړه او دا روژه ختم شوه، نو دغه عمل جاري وساته. نو دا رمضان د ځان لپاره د بدلېدو یو نقطه، یو آغاز ګرځول غواړي چې دې سره موږ بدل شو، زموږ د عمل د دې سره بدل شي. بالکل مولوی صاحب محترم، د رمضان اثر د انسان په جسم او په روح دواړو باندې کېدلی شي، او الله رب العالمین په دې کې دا حکمتونه اچولي چې د انسان په روح باندې اثر کوي او انسان ښې لارې ته راکاږي. دا هله چې کله رمضان کې سړی سه عبادتونه وکړي، صدقې ورکړي، د رمضان نه وروسته بیا دغه ته همدغه شان دوام ورکولی شي. بل د رمضان پسې متصل چې کومه میاشت ده، د وړوکي اختر میاشت یا د کوچني اختر میاشت ورته ویل کېږي، شوال میاشت چې کومه ده، په دغه کې هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رمضان د رمضان پسې وروسته دغه میاشتې د روژو ذکر هم کړی، که دغه باندې لږ رڼا واچوي. نو دا خو ډېر اهم موضوع ده، او د الله رسول دې طرف ته ترغیب هم ورکړی دی، او دا دام د دقې موضوع سره متعلق موضوع ده چې رمضان ختم شو، روژې ختم شوي، بیا شریعت موږ ته د روژو ترغیب راکړی چې عمل د رمضان پرز روژې ختم شوي خو ته مه ختموه، نفلي روژې شروع کړه. او د الله رسول فرمایلی دي چې کوم سړی د رمضان روژې ونیسي، ثم اتبعه سته من شوال، او بیا پسې د شوال د وړوکي اختر په میاشت کې شپږ روژې ونیسي، نو کانه که سیام دهر، دا داسې شو لکه ده چې ټول عمر روژه نیولي.
ځکه زموږ په شریعت کې کم سه کم عمل یو په لسه دی. نو تا چې یو میاشت روژه ونیوله د رمضان لکه تا چې لس میاشتې روژې نیولي، اوس باقي پاتې شوې دوه میاشتې. نو چې شپږ ورځې روژې سړی ونیسي او دې له په لسو کې ضرب ورکړي، نو شپېته ورځې ته جوړې شوې، نو دوه میاشتې دا شوې. نو دې چې دا رمضان روژه ونیسي او شپږ ورځې ورسه دا ونیسي د وړوکي اختر، نو دا داسې شوه لکه ده چې ټول کال او ټول عمر روژه نیولې ده. نو د الله رسول موږ له دا ترغیب راکړی دی، او دا هم دې دپاره دی چې د رمضان کم فرضي عبادت تا ختم کو، نو اوس د دې سره نفلي عبادت شروع کړه. او شریعت موږ ته اکثر داسې ترغیبات راکوي چې کوم فرضي عمل ختم شي بیا ورپسې نفلي او سنت عمل شروع کیږي. په دې شوال په دې روژو کې او د وړوکي اختر په دې روژو کې دم جایز دی چې سړی دا روژې ځان ځان له ونیسي، خو غوره داري چې دا سړی مسلسل ونیسي، یوه روژه دویمه درېمه تر دې پورې چې شپږ وړه ختمه کړي او پرله پسې ونیسي. خو که یو سړی هغه داسه مسله ده او هغه دا ځان ځان له نیسي یا بغیر د مسلې نه ځان ځان له نیسي، نو دله جایز دی په دې کې دا پرله پسې والی شرط نه دی. یو سړی یو ورځ روژه نن نیسي، بل روژه بل ورځ نیسي، بل ورځ بل نیسي، دا د لپاره جایز دی. خو د یو صورت نه به ځان ساتي چې دا خبره جایز نه ده چې دی صرف د جمعې په ورځ دا روژه نیسي، ځکه صرف د جمعې ورځ په عبادت باندې خاص کول یا صرف د جمعې شپه په یو عبادت باندې خاص کول د دې نه منع راغلی دی. نو دا به سړی نه کوي چې صرف خالص یو د جمعې په ورځ روژه نیسي او بیا نه نیسي، نه. که بل فرض دی د جمعې په ورځ روژه نیسي، د ده کار دی یا په دا ورځ باندې دی وزګار دی، نو دی ورسره زیارت یو ځای کړي، یا دی ورسره د خالي ورځ د شنبې ورځ یو ځای کړي، دې دپاره چې دی د هغې عمل نه وځي کم کې کم باره کې چې حدیث کې د هغې نه منع راغلی ده. نو دا یو ډېر بهترین عمل دی چې د کوم سړي وس کېږي په کار دا ده چې د رمضان د روژو نه پس دی د شپږ ورځې روژې ونیسي، او دا یو د خیر عمل دی، د تقرب عمل دی. زموږ عام په دې معاشره کې یو مرض خور شوی دی، یو خو دا مرض دی چې موږ اکثر د فرایضو خیال نه ساتو، دا خو ډېر خطرناک مرض دی. یو دا مرض دی چې موږ اکثر فرایض ادا کو او نوافلو خیال نه ساتو، سره دی نه چې په دې نوافلو باندې انسان د الله رب العالمین محبت حاصلوي. بلکې په حدیث د بخاری کې راغلی دی چې یو سړی الله رب العالمین ته نږدې کیږي نو په فرایضو به نږدې کیږي، او یو سړی وایي نوافل ادا کوي ادا کوي تر دې پورې الله رب العالمین فرمایي چې زه ورسره محبت شروع کړم. چې په یو عمل د الله رب العالمین محبت حاصلیږي او الله رب العالمین ته به قرب حاصلیږي، دا څومره اوچت عمل دی، دا ډېر اوچت عمل دی. دا صرف په روژو کې نه، په مانځه کې هم نوافل شته، دغسې په صدقو کې هم نوافل شته، په مال لګولو کې، دغسې په عمره کې هم شته، په حج کې هم شته، په هر قسم عمل کې نوافل عمل دی. او دا د دې لپاره که زموږ د قیامت په ورځ باندې اعمال کم شي او کمی راشي، نو په دې نوافلو باندې الله رب العالمین دا پوره کوي. لکه زموږ عام طریقې سره اکثر زموږ لمونځونه قضا وي، نو چې یو سړی نوافل نه کړي دی بیا کوم ځای نه پوره کوي. د دې وجې نه په کار داره چې دی په نوافلو کې پوره ایسعلي، او د نفل لمونځونه کوي، نفل صدقې کوي، نفل روژې نیسي، دا بهترین عمل دی. بلکې د الله رسول ترغیب ورکړی، ګوره د زیارت ورځ روژې نیولو ته، دغسې د عرفې د ورځې روژې نیولو ته، دغسې د عاشورې د ورځې روژې نیولو ته، دا ټول هغه نوافل عملونه دي چې دې سره سړي درجه اوچتېږي. نو دا د شوال روژې چې دي دا بهترین عمل دی چې کم سړی وس لري او د هغه سره فرصت وي، پکار داره چې د هغه نه دا ورځې فوت نه شي او دغه شپږ ورځې روژې ونیسي. بالکل، زموږ استاسې معاشره کې بعضې یو قول شته، همدارنګه یو قول هم دی چې لکه هغه زنانه چې هغې روژې ماتې کړې وي په رمضان کې د میاشتنۍ بیمارۍ له وجې نه، یا همدارنګه د ولادت د ماشوم د وجې نه، نو هغوی نشي کولی چې بیا روژې ونیسي، ځکه چې په دې باندې باقي روژې پاتې فرض روژې پاتې. خو بلکې دا علما کرام دې خبر رد کړی دا نه ده صحیح، ځکه د عائشې رضی الله تعالی عنها هغه مشهور حدیث دی چې هغې به شوال روژې نیولې او دا کمې چې به ورباندې فرضي روژې پاتې وي، نو دا به بیا بل شعبان ته وروسته کولی د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د مینې محبت د وجه نه، یا د هغوی د قدر او د مقام د وجه نه. ډېره ښه موضوع ده مولوی صاحب محترم. اوس که یو بله خبره چې دا څوک چې روژه نیسي، یا موږ ټول روژه نیسو رمضان میاشت، نو د رمضان نه وروسته موږ داسې یو معیار ټاکلی چې آیا ما دا د رمضان
مقصد چې کوم و هغه ما حاصل کو یا مې حاصل نه کو، د الله رب العالمین مغفرت او همدارنګه د اور نه خلاصېدلو، نو دغه باره کې که لږ یو څه خبرې راته وکړئ. رمضان المبارک ډیره د خیر میاشت ده، او د دې خیرونو برکات چې الله رب العالمین چاله ورکړي نو دا ډیر نیکبخت او سعید انسان دی. خو عام طریقې سره زمون د رمضان تیر شي او مونږ د رمضان په خوند او برکت پوه نه شو. پکار داره چې رمضان تیر شي چې سړی په ځان کې څه تبدیلی او تغییر او بدلون محسوس کړي چې ما کې دا بدلون راغلی دی. دا رمضان داسې وړه میاشت نه ده تر دې پورې چې سلفونه نقل لي چې رمضان ته به شپږ میاشتې پاتې شو، هغوی به دعاګانې کولې چې الله مونږ له ژوند راکړي چې مونږ باندې دا میاشت راشي. او چې کله به رمضان میاشت تېره شو نو شپږ میاشتې به هغوی دعاګانې کولې چې الله زمونږ هغه عبادت قبول کړي. دا ښکاره دلیل له دې ده چې رمضان به په هغه کې بدلون راوسته. نو د رمضان یو لویه فایده دا ده چې ته تقوا حاصله کړي، لعلکم تتقون، دې لپاره چې تاسو پرهیزګار شئ، نیک عمل کوئ او د بدو عملو نه ځان ساتئ. دغسې د روژې یو لوی سبب هم دا دی، یو لوی حکمت هم دا دی چې په دې روژې او په دې عبادتو سره سړی الله رب العالمین ته نږدې شي او د هغه محبت یې په زړه کې پرېوځي. عبادت هم هغه عبادت دی چې هغه ته وکړي او ستا په دې زړه کې د الله رب العالمین محبت پیدا شي، د الله سره محبت ډیر شي او د الله رب العالمین سره مینه پیدا شي. مونږ عام طریقې سره روژه تېره شي یا مونږ فرض لمونځ وکړو، زموږ په دې زړه کې دومره بدلون رانشي، دا د خطرې خبره ده. ښه خبره دا ده چې مونږ داسې لمونځ وکړو چې زمونږ د خولې خوند ښه شي، یعنې د الله رب العالمین محبت زموږ په زړه کې پیدا شي، چې روژه تېره شي او په مونږ کې یو بدلون راوستئ، په مونږ کې یو تغییر راوستئ او زمونږ ایمان ډېر بره شوی. نو د دې وجې نه د روژې چې کوم اصل هدف دی او اصل مقصد دی چې زموږ نه فوت نه شي، چې هغه د الله رب العالمین نه یره ده او د الله رب العالمین سره محبت دی او الله رب العالمین د الله رب العالمین په هر یو امر او خبره باندې عمل کول دي. لکه په روژه کې مونږ دا کولی شو چې یو سړی په پټ ځای کې اوبه وڅښي، یو سړی په یو خاص ځای کې خوراک وکړي، دا کولی شي. خو دا ذکر نه کوي چې دی دا یقین ساتي چې الله رب العالمین مائینی. د دې وجې نه د روژې ثواب هم ډېر زیات دی، ډېر لوی فضیلت یې دی. او په حدیث کې دی چې الله رب العالمین فرمایي چې الصوم لی و انا اجزی به، دا روژه زما ده او زه به دې بدل ورکوم. د دې وجې نه د روژې د ثواب تعداد نه دی معلوم چې الله رب العالمین به څومره ثواب ورکوي، څومره اجر به ورکوي، څومره برکات به ورکوي. د دې وجې نه که یو سړی دا غواړي چې ما ترې ډېر ثوابونه میلاو شي، نو هغه د روژې نیسي او د روژو عمل دې جاري ساتي. نو د روژې چې کوم هدف دی پکار دا ده چې هغه مونږ حاصل کړو او هغه زمونږ شیطان ګډوډ نه کړي، ځکه شیطان زمونږ داسې دشمن دی چې مونږ خپل مقصد ته او هدف ته نږدې شو، هغه زمونږ هغه خپل مقصد ضایع کړي، مونږ ته یو داسې وسوسه راواچي، په یو داسې کار کې مشغوله کړي، په نیت کې پرخ راولي، یو بله داسې خبره راوړاندې زمونږ هغه مقصد پاتې شي. نو دې وجې نه د روژې میاشت به ډېره په احتیاط مونږ تېرو، چې کله تیره شي نو بیا چې د دې نه کوم افواید مونږ حاصل کړي او زمونږ کوم ایمان سیوا شوی دی، د الله سره چا کوم محبت تیر شوی دی، چې هغه شي زمونږ نه ضایع نه شي. الله تعالی تاسو اجر درکړي. مورس محترم، زمونږ پروګرام په دې ځای باندې پای ته رسیږي، ځکه زمونږ وخت پوره دی. نو آخر کې کوم پیغام لرئ کتونکو او لیدونکو ته لنډ یو څو الفاظو کې؟ زما پیغام رونو ته دا دی چې زما رونو مونږ کوم تلاوت شروع کړی دی چې هغه تلاوت مونږ جاري وساتو. مونږ چې کومه د الله رب العالمین سره د الله د محبت د وجې نه مونځونه پنځه وخته په جومات کې شروع کړي، چې دا پنځه وخته مونځونه مونږ جاري وساتو. او مونږ چې څنګه په روژه کې ځان د خورا څښاک نه ساتلی، چې دقسې مونږ ځان د حرامونه او د ګناهونو نه وساتو. الله تعالی دې اجر درکړي. جزاک الله خیرا. زمونږ سره مولوی صاحب سلطان زیب په سعودیه کې موجود و. د مهمو مهمو عبادتونو او د روژې اثر په انسانانو باندې یا په مسلمانانو باندې دغه باره کې راته ښې خبرې وکړي. الله رب العالمین مونږ تاسو سره د صحیح عمل کول توفیق راکړي. وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. چا مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.